غزل نه مخکې دوه شعر دي چې بې موره پلاره وخت تېري دې کله کړې نه ده بې موره پلاره وخت تېري دې کله کړې نه ده په کور کې لوی شوې مسافري دې کله کړې نه ده د خان بچیه بیا به ما غوندې تک تور ښکارېدې د خان بچیه بیا به ما غوندې تک تور ښکارېدې شکر وباسه مسافري دې کله کړې نه ده د خان بچیه بیا به ما غوندې تک تور ښکارېدې شکر وباسه مزدوري دې کله کړې نه ده غزل ده چې ځکه زخمونه مې د زړه خراب دي ځکه زخمونه مې د زړه خراب دي چې ستا کاږه واږه باڼه خراب دي څه رواجونه پښتانه به منې څه رواجونه پښتانه به منې څه رواجونه پښتانه خراب دي څه رواجونه پښتانه به منې څه رواجونه پښتانه به منې او بیا یې جوړ خال د رنجو ایښی نه و بیا یې جوړ خال د رنجو ایښی نه و کیسه یې دا کړه چې رانجه خراب دي بیا یې جوړ خال د رنجو ایښی نه و کیسه یې دا کړه چې رانجه خراب دي یا ما لیوني غوندې په کاڼو ولي ما لیوني غوندې په کاڼو ولي ستاسو د چم لوی او واړه خراب دي او حضرته ما چې دې باران کې غواړې حضرته ما چې دې باران کې غواړې حضرته ستا جوړې ما زړه خراب دوه درې شعر دي چې که ته هر څومره هوښیار یې که ته هر څومره پوهېږې یا غریبه دلته هېڅوک ستا خبرې ته غوږ نه ږدي که ته هر څومره هوښیار یې که ته هر څومره پوهېږې یا غریبه دلته هېڅوک ستا خبرې ته غوږ نه ږدي په معنی یې پوه نه دي خو بس هسې وایي ګناه ده دا ملا لیونی شوی دی سندرې ته غوږ نه ږدي نه قلارېدې د سپین بشره چغې مه وخه غلی شه زما د زړه پرهره چغې مه وخه تلې لاړې بیا خولې له واپس جانانه نه راځي اوس راته اشنا د بام د سره چغې مه وخه مونږ باندې لا خپله غریبي د هړ روجي نسي واوړه مونږ نه تېر شه زه اختره چغې مه وخه مونږ باندې لا خپله غریبي د هړ روجي نسي واوړه مونږ نه تېر شه زه اختره چغې مه وخه تاله د کابل د اور بسرې رالوتلې دي دا په پکو نه مري پېښوره چغې مه وخه تاله د کابل د اور بسرې رالوتلي دي دا په پکو نه مري پېښوره چغې مه وخه او دلته کې دا ستا د منیر نوم په چاښه نه لګي یا لیونۍ ماته د ګودره چغې مه وخه نن جوړې بیا مالګې زما د زړه پرهر له راوړي پڼ د غمونو جانان تل زمونږ سر له راوړي وارخطا نه یم هغه دومره بې وادې خو نه دی جانان چې هر ځای وي دیدن به مازدیګر له راوړي هغه په ځان باندې مین دی په مخ داغ نه پرېږدي خپل وطن پاک ساتي لوګي ټول پېښور له راوړي هغه په ځان باندې مین دی په مخ داغ نه پرېږدي خپل وطن پاک ساتي لوګي ټول پېښور له راوړي په دماکه کې د یو مړ رور خور په دې تمه ده چې ملاله راځي نکریزې باختر له راوړي په دماکه کې د یو مړ رور خور په دې تمه ده چې ملاله راځي نکریزې باختر له راوړي ویښته سپین شو خو د خپله دته وانه وړې ده لیونی هغسې لا برغمنګې ګودر له راوړي ویلې منیره زه د نوو جامو نه یم عادت ګنې ټوکمار روزانه ټوکي زموږ ور له راوړي ډېره